ده جنګای ډیر حقی نه دی خو نورم در پخشتی خو تعلیم د میش بنیادی حق دی. جناب پرنسپل صاحب، گران مشر ملما او د مو د سکول پلا، السلام علیکم. کته ځوانانو پورا نشوا، کته ځوانانو پورا نشوا، گران وطن جنګای بچی گچینا. نن دے موٹا پہ کائی دے جن کئی تعلیم توس پہ جن کئی تعلیم حاصل کئی ایسا کہا چھے دے جن کئی دا سے حق تائی لگا سنگ رہ چھے دے وشن کی حق تائی پلانینا دا خوست کھو چھے دغلا پن ما کئی پہ پلے بچائی تعلیم وہ کئی یو جن کئی چھے تعلیم افتاشی دا دا سے کئیو کس چھے تعلیم افتاشو کئی واجل کئی تعلیم افتاشی دا دا سے لگا پیرا خندن چھے آسا خود جنگای دیر حقی نا دی خو نورم در پخشتی خو تعلیم دی میش بنیادی حق دی. کدا حق امرو نکو دی قیامت پرزو و میش لوس او دی توس گروو نوی. پاخیر که زد پرنسپل او دی سٹاپ نا درخواست که چه میش نا دی گرل سیکشن مکارو کو او پداشر اجازات گوڑو. علم کوا پس بلبل شا، علم کوا پس بلبل شا، پشان دا گل شا چه هر چوک تے بویا وینا. و سلام.